دملکن پغر کی جاڑی خوری دازل می داس در نتور دے یو حسن یو بلا بدگمان زوتا جیسے لکڑی راغری خا مخا خبگان ار چھڑی تیر کڑے دے ارمانی کور کی اسی گی ارمانی کور ترازی خودے میں تو دیر لری ساتھی منظور چھے با جیسے لکڑی راغری خا مخا خبگان ار چھڑی تیر کڑے دے لکڑی را خبگان زمانگم پڑا تیر شوی دے ولی منہ تیر کڑے ہو لکا اوسم اٹیک زر کئی خو نک زان نور کو ما منصور صاحب زما غړې ډېر اوږده ده ګوره اوږده ده آواز مې تېز قط نه زیاته ده نه قط نه ده زما خو یو ویډیو کښې ما ټپې کړې منصور صاحب چې دا زړه مې داسې درنه تور دی لکه چې غر چرته ظالم سیزلی وینه دا زړه مې داسې درنه تور دی بے لوز تا چی پک مرز پری خو دے یم او استاد لندن خور بس کما سکما او زمون سرن پختان بپ کی خورینا خد چسترگی دی وڑی دی کچری غٹی وی خوڑلے بدیو ما او چی پختون نا پی جن خلکا آدوان لاسون بی پولی نیولی وینا چی پختون نا پی جن خلکا پپا کا خورس خاجامی بگر زوی او باز می مارغانو سر لاړو بیا بد زڑ پا غخون ساتم بازونا او زما پستا مینا ماتی گی وڑو کے رور دی پا کسو کی خلو ما زمکو دا اسمانو دا دے تول جہان جہانو دا دے مال خوب نرازی پا خوا کی پا خوا کی پخوا کی می جانان دے جانان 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 دے او سو گڑی وڑی ٹپی ہوئی ہوں میں گڑی نور راتم سوئے نور راتم سوئے منظر سے گوارا نیجے دے ہوائی نڈاری کی سو میوزک سے تلاشا ٹھیک دے کھا منصور صاحب زما خو پتہ نہیں کہ غزل دی او کہ ٹپی شاعری خو ډیر زیات خو خدا ډیر زیات مې خو خدا جی شاعری سره خو ډیر زیات مینا درم هر مانی کور کی اسی گی هر مانی کور ترازی هر مانی هر مانی هر مانی هر مانی او زین خلق بی تپوس د زړګي کور ترازی زین خلق بی تپوس د زړګي کور ترازی ارمانی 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 کر الله لاله غل ټرای په کوم چی استاد حسین بس وای ما کوئی قاب ته چر تلاړي استاد حسین بس وای ما کوئی قاب ته چر تلاړي دا می وور در سر بخا پیری کور ترازی دا می وور در سر بخا پیری کور ترازی ارمانی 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 بلے پکے ادھر آغن نبے کچھے دروازه ای را تل رکلا ویلی مور در تا غصدا دروازه ای را تل رکلا ویلی مور در تا غصدا پدی نیمو نیمو شپو خلی ونی کور ترازی پدی نیمو نیمو شپو خلی ونی کور ترازی ارمانی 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 بلے پکیلے خوبیاں بڑی روگت چھی منظور صاحب غزل دے
منصور سره دی غزل دی دا نه غزل دی مرنګ ماته پته نشتا دیګو ما ډیره غلطی نه کړی منصور صاحب دا نه ټیک ته ویل ولا دا ستاسو غزل دی پیمان کا ماته دا پته دی منصور او دا نه ته پته نه دا ته را یاد شو کنه ستاسو منصور کلی کې نشتا کستا رضا وز بلاشم زما بی با ماتوی خاناستوی نا او ناستوی نا دملکن پغر کی جاڑی سوات پٹا پوکی یادوی اوخ کی زینا دیر خواہ اوخ کی زینا او دخ پلی من غم مڑنا اکڑم د پختنو غم بم گور تر سوینا اور سوینا زمایو توی بل میں خدے وو خدے خمشتا ہوتا یواز پر خود ما یا پر خود ما بس دا ډیر زبردست مونږ خو جی ساسو د وړاندې خو جو رتم نشو کولی خو ستاسو ستاسو د غمې وی او غمې جی ماته ده یاره جی کتونکو ته یو خبره ښکاره وي منصور صاحب جی ماته دا پته نه وایي چې دا د منصور صاحب غزل منصور صاحب غزل دی کښې مهرباني جی مانه زما ډیر زیات خوښ دی او زه ډیر زیات وایم یوازې چې ته روانې یم ګاډي کې نو چې ته لرې داسې ځای که نه گاڑی کو سڑی اسپیڈ کی روان چا واسطہ سو گوگ نک دی نو بیا د گڑے رو باسم بیا وے نو ډیر زیات انجا گڑے تے بیا ما تے مسئلہ پیدا گدا وسو رو گدائی او د گڑے او کنه داس د ما ول کی وی جے منصور سے زره کوئی سقم قلو ہن دگی امین سے نہ غزل و منصور سے بیسو شور غزل لایا دی گی چ یو حسد یو بلا بدگمان زوتا یو حسد یو بلا بدگمان زوتا گنی جوندی پا یو بل یو قربان زبردست او دعا کوا جانانا چه بدا سے موسم یو شو منصور سے دعا شیر ڈالی چه دعا کوا جانانا چه بدا سے موسم یو شو سپرلے نری ہوا میدا باران زوتا ډیر زبردست مننه دعا کوي جانان چې په داسې موسم یو شو سپرلې نری هوا میدا باران زوتو زوس هم ملامت تعالی دې نشم بیمینی زوس هم ملامت تعالی دې نشم بیمینی دریمګړی لدې نه بوزم قران زوتا ډیر زبردست مننه او بل شیر بکې دې چې مونږ دواړه په خکولی یو هم مونږ په خکارو مونگ دوالا با پرخکولی یو هم مونگ با پیخخ کارو رازا چکلو راتول دا مشاران زوتا تیر مننو مونگ دوالا با پرخکولی یو هم مونگ با پیخخ کارو رازا چکلو راتول دا مشاران زوتا مکتبا که دا منصور صاحب چه امینا دا وقتونو دا ستم گلی بنکلی امینا دا وقتونو دا ستم گلی بنکلی پیترات دردیدلی یو یو شان زوتا ډیر ډیر زیات تر کسوالې وکړې نایا ته ډکړې د سر تور لالي لاسونه یل لاسونه